اندرونی مناظر کې زتا فهمه لکه دا اوس ماسپښین مونږ شوی دی، مازدیګر مونږ ته تقریبا یو ګنټه په کم دوه ګنټه شته او دا خلک پکې دي لږ لږ، څوک بار وځي او درسونه تازه کوي او څوک سبق وایي، څوک لګې دي لاس دي په تیاری کې او سیکیورټی هم ګرځي، هغه خلک پاسې چې کنې پاس دا غورځولو هغه دی کومه کچره مچره چې غورځېږي هغه سسٹم د شاپرې ماپرې پکې اچي، دا اندرونی مناظر دي کیمرے پہ نظر باندھے اور ان شاء اللہ چیک کھولے موسم دے دم دینے یخ دے دم کہنا اور بل خلق دنیا دی زیر عزی بس اندرونی مناظر یا ویڈیو دا تکوما تاسو یو ګوره ان شاء الله ثواب به مو شي. خلک دنیا دی روان دی دا صفائی والا پکې شروع شو، دی اکثر تعلق د بنگلہ دیش سره دی، صفائی والا سیدین اکثر د بنگلہ دیش سره تعلق سره هر قسم سہولت پکے دے، ہر قسم سسٹم پکے دے اور ہر قسم سہولت اللہ دیتا سم ثواب کی او زمون دے دا عمرہ حج قبول و منظور کی، حج تا ہم ارادہ دا حج رز ہونے دی عمرہ دا عمرہ موقع لے خیر سرا، بل سبا آخری جمعہ دا انشاءاللہ دا رمضان و مبارک دا بیا به عمره ته زم خیر سره دعاګانو کې به ټول یاد ساتم، که څوک راته په نامه دي او که څوک دغسې دي انشاءالله ټول به یاد ساتم خیر سره. اوس چې مازدیګر مونځ وشي نو بیا به افطاره دپاره تیاری کوي، اور افطاره دپاره به تیاری کوي پکې. عجیبه باندې منظر دا ماښامي کې چې په لکونو کسان دي، خو چې ماښام ځان یو منټ دوه پاتې کېږي نو هر چاته افطاري رسېدلي، دغه د افطاره سامان دی مخامخ د زوم کوم دغه یې خدمتګاران لګیا دي. نور سامان درالو پکې دروازه نو سترو ورو ورو چلایي زبو مسلک تلاوت وکما چرته سایډ ته پکې نم لکه چې بیا رش جوړی کی زین نه ملويږي او زمای طرف نه ټولو په مخه خا اور ان شاء اللہ دو اگانوں کے میاں سر بسم الله الرحمن الرحيم.
بعد میں ویڈیوگرافی دیکھی تھوڑا آگے بھی دیکھی دل میں لے کے جانا چاہیے.